پاکستان انډر 19 لوبډلې د افغانستان انډر 19 لوبډلې ته ماتې ورکړله. ما پرون هم ویلي وو چې افغانستان باید دغه میچ په ښه رن ریټ سره وګټي. میچ ګټل خو لا پرېږدی، میچ هم ورته وبیللو. دغه ایشیا کپ چې شروع کېدلو د هغې نه مخکې ما ویډیوګانې کړې وې چې په دغه ایشیا کپ کې په ښه واسطه چلیدلې ده. ګورئ اوس د ابراهیم زدران شو یا نور علي زدران شو، زدران کوم حق جوړیږي چې ټیلنټ ورکړي. دغه کم وراره چې دی دکې ټیلنټ دی، استعداد ورکړی دی. اوس زیاتره کسان وایي دا خو د نور علي زدران وراره دی، هغه درله سکور کوي، سکور درله کوي، حق جوړیږي. اوس دا بعضې نور چې په واسطه راغلي دي دا د انډر 19 ورلډ کپ ته نه سلیکټ کوي، دو باندې د کرکټ بورډ کار وکړي. اوس په شمار لوبغاړي و چې ښه پرفارمنس وکړي، دا تاسو په خپله هم ولیدل. ګورئ یمارب مبارکي ټیم ته پرون نه بل پرون ورکړله کله چې موږ د نیپال نه میچ وګټلو. هارون یو بهترینه پلیر دی چې انډر 19 دغه ایشیا کپ کې نه دی اغستی، ډراپ کړی دی. هغه هم بیچاره چې کله موږ د نیپال نه میچ وګټلو مبارکي ورکړله، د هغو به څومره زړه درد کړي چې په دغه انډر 19 کې نه دی لوبېدلي. همداسې نور لوبغاړي دي. ګورئ اوس انډر 19 ورلډ کپ را روان دی، دغې ته باید بهترینه لوبغاړي سلیکټ شي. ګورئ تاسو د پاکستان انډر 19 لوبډلې هغه بیټینګ ولیدلو، هغه بالینګ مو ولیدلو، هغه فیلډینګ، بیټینګ، بالینګ، د دوی چې کوم ګورئ سټرایک روټیټ کی که نه، څومره ښه کرکټ یې نن وکړې. یوازې نن نه، بله ورځ یې انډیا ته ماتې ورکړله، همداسې نیپال ته ماتې ورکړله. دې ته اوس وایي کرکټ، دې ته اوس وایي چې کرکټ بورډ چې په کومه نمونه لوبغاړي سلیکټ کړي دي. زمونږ کرکټ بورډ دی باید د هغو د کرکټ بورډ نه زده کړه وکړي. زمونږ کرکټ بورډ ته که پیغام ورکړي سبا ما رحیم صدیقي لوبغاړو ته دی ده سره مه ګورئ، ده سره مه ګورئ. په خدای زیاتره لوبغاړو راته ویلي وه چې کرکټ بورډ وایي چې ده سره مه ګورئ. هی په دې وجه باندې چې زه تاسو ته حق غواړم لوبغاړو ته، مه ګورئ را سره، پروا نه کوي. خو بیا هم دا حق ویل، حق اوریدل دا غاړ زړه غواړي. نه زه د ماما زوی ته حق غواړم، نه د کاکا زوی ته او نه کوم ورور ته. یا معرب حق جوړیږي په انډر 19 ورلډ کپ کې باید ویخلي. هارون دا باید ډراپ نشي انډر 19 ورلډ کپ نه. اوس بعضې کسان به وایي چې دا زدران لوبډله جوړه شوې وه په دغه ایشیا کپ کې. زدرانو لوبډله نه ده جوړه شوې، دا کوم زدران چې دي دو کې استعداد دی، دو کې وړتیا ده، دا په وړتیا باندې بعضې راغلي وه. اوس چې زمونږ میرویس اشرف صاحب شو، شاید چې کم لوبغاړي په واسطه راغلي دي د هغې د وجې زمونږ زدران ورونه بدنام کړي، ځکه خلک بیچارهګانو زدرانو ته بیا ګوته نیسي. دا خو هېڅ غلطي نه ده. اوس دا د نور علي زدران وراره ښه پرفارمنس وکړي، هېڅ یو قوم مه یادوئ. دا د کرکټ بورډ غلطي ده. د دغې ماتو نه باید کرکټ بورډ ډېر څه زده کړي. ښه میچ موږ د پاکستان نه وبیللو، د انډر 19 لوبډلې نه زموږ انډر 19 ته نه وبیللو. موږ ته 300 ټارګټ راکړی و. موږ دغه ټارګټ که چېرته کوالیفای کوله، موږ دغه ټارګټ په 14 اوورو کې چیس کړی وی. زمونږ وفي الله که وچلیږي تیز بیټینګ او جمشید رور شو، همدغه نومان شو، که دا وچلیدل نور خو ذمهواري نه اخلي. اوس د دغې لوبغاړو هم بیا غلطي نه ده. ښه چې تا ته 300 پلس ټارګټ درکړي په 50 اوره کې، او بیا ته هغه ټارګټ باید چیس کې په 14 اورونو کې که چېرته ته غواړې چې سیمي فاینل ته لاره پیدا کړي، نو دا د دغې لوبغاړو غلطي نه ده، دا د کوچز غلطي ده، د منیجمنټ غلطي ده. تا ته هغو باید ووایي چې ته دغه ټارګټ په 14 اورونو کې چیس کوي، ورشه لږه تیزه لوبه وکړه. دا خو بیچارهګان راکوز شوي وو، ته پاور پلی کې خو باید کم از کم 90 رنز راشي په 10 اورو کې، ځکه ته ډېر غټ ټارګټ چیس کوي.
300 پلس ونه شو هغسې لوبه مو لوبه وبیلله ټارګټ مو هغه ټارګټ چیس نه کې چاته وایي که زه پیغام ورکړم ګورې ما مخکې ویډیو کړې وه ما سره سکرین شاټونه پراته ډېرو خلکو اوس پوسټونه هم کړي دي چې د رحیم صدیقي خبره چې دغه انډر 19 ایشیا کپ کې به هم په شرمونو وشرموي دا خو زمونږ د دغې لوبغاړو غلطي نه ده دا کوم چې لاړ دي دا خو کرکټ بورډ لګلي دي په شمار کسانو کې استعداد شته او په شمار کسانو کې استعداد نشته چې دلته تاسو ولیدل تاسو د پاکستان انډر 19 لوبډلې هغه بیټینګ ولیدلو